اسسٹنٹ کمشنر بحرین اور اتروڑ میں موجود ہوتے ہیں. جب اس کے ساتھ کچھ لوگوں کا ایک ہجوم ہوتا ہے اور ایک ویڈیو بنتی ہے, اس میں یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اسسٹنٹ کمشنر بحرین اور عوام کے درمیان کوئی لڑائی جاری ہے. دراصل میں بات اس کے برعکس تھی. اسسٹنٹ کمشنر بحرین اتروڑ کے دورے پر تھے اور جب وہ وہاں پر گئے تو لوگ اکٹھا ہوئے, تو اس دوران وہاں کے لوکل 2-3 بندوں کے درمیان لڑائی ہوئی. تو اسسٹنٹ کمشنر اور وہاں پہ جو لوگ موجود تھے انہوں نے ان لوگوں کے درمیان بیچ بچاؤ کی کوشش کی. وہاں پر ایک ویڈیو بنائی گئی جس میں یہ ظاہر کیا گیا کہ اسسٹنٹ کمشنر اور وہاں پہ جو مقامی تاجر برادری ہے ان کے درمیان لڑائی ہوئی ہے. دراصل میں وہ لڑائی اسسٹنٹ کمشنر اور تاجر برادری کے درمیان نہیں ہوئی تھی, وہ وہاں پہ لوکل لوگوں کے درمیان ہوئی تھی اور اسسٹنٹ کمشنر اور وہاں کے جو لوکل لوگ ہیں وہ ان کو صلاح اور ان کو چھڑوانے کی کوشش کر رہے تھے. تو ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں کچھ سوشل میڈیا پیجز پر اور سوشل میڈیا مختلف چینل پر یہ بتایا گیا کہ اسسٹنٹ کمشنر اور وہاں کی جو لوکل تاجر برادری ہے ان کے درمیان کسی بات پر جھگڑا ہوا ہے, مگر اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. یہاں پر ہم قوم کے نمائندے ہمارے یوتھ کمیٹی کے چیئرمین عبدالرؤف صاحب ہیں, وائس چیئرمین اتروڑ غلام علی صاحب اور میں خود یہاں پہ آج پریس کانفرنس کر رہا ہوں. ہمیشہ اتروڑ کے لوگوں نے, ہمارے لوگ جو ہیں وہ معزز قوم ہیں, غیرت مند لوگ ہیں, ہم نے ہمیشہ مہمانوں کا خیال رکھا ہے, ہم نے ہمیشہ جو ہے مشکل حالات میں انتظامیہ کا ساتھ دیا ہے. تمام انتظامیہ, ضلعی انتظامیہ, تحصیل انتظامیہ اور وہاں کی تاجر برادری جو ہے وہ ایک پیج پر ہے. جو سوشل میڈیا پہ جو ایک ٹرینڈ چل رہا ہے کہ اسسٹنٹ کمشنر اور عوام کے درمیان, تاجر برادری کے درمیان ایک جھگڑا ہوا ہے, تو اس بات پہ کوئی حقیقت نہیں ہے اور انتظامیہ اور تاجر برادری ایک پیج پر ہے. شکریہ. آصف شہزاد سے بوئے چدائے واقعہ راغلی ہوا اور باقی کے ہر سڑی نن سبا پیج جوڑ کڑے ہوا پیج مختلف پوسٹونه خطی دی. آگئی سر زمونږ د قوم اتروڑ قوم چې چونکې یو معزز قوم دی او یو مهمان نواز او د هغې علاقې په روایاتو باندې پوره قوم دی, نو داسې هغه پوسټونو باندې زموږ هغه قومي یو هغې دغم شو او بل انتظامي سره زموږ یو ټسل غونډه کې هغه مخامخ شو. نو د هغې د وجې دا قوم دا ضروري وګڼله چې دا تاسو د قوم نمایندګان د پریس په ذریعه دا ټول مطلب چې پرنٹ میډیا, الیکټرانیک میډیا په ذریعه ټول خلک خبر کوي چې دا واقع چې څنګه د سوشل میډیا مخې ته راغلي دا داسې نه ده. ما سره په خپل اسکرین شاټ هم دی چې هغې کې دا لیکل شوي چې ایسې باندې تشدد شو, پرایس کنټرول نه هغه منې کړی شو. دا بالکل منګړت خبرې دي. اصل خبره چې کوم دا چونکې روژې په دې نشاط چوک کې تاسو وګورئ دونه ګڼئ چې ته به چې دا مطلب شر دی یا یو هجوم راټول شوی دی. نو دا روجي هغه برکات او روجي هغه ماښامي کې یا مازدیګري کې هغه خلک راوځي او خپل سوداګانې کوي. نو په هغې کې دغه 2 کسانو چې د یو بل سره هڅپایي شوي ده, نو په هغې کې چا ویډیو جوړه کړې او هغې مطلب چې مس رنګ ورکړی شوی دی. نو موږ د میډیا او د پریس په ذریعه شارټلی دا خبره کول غواړو چې اتروړ قوم هغه یو مطلب مهماندواز قوم دی, هغه د انتظامیې سره هر نمونه هلته چې هر سړی د بهر نه راشي د هغې ډېر قدر کوي, د هغې ډېر عزت کوي. او مطلب دا چې موږ قانون او آئین او مطلب چې هغې باندې مکمل زموږ مطلب چې هغه باور دی او زموږ خلک چې دی هغه انتظامیې سره ډېر یو عوام دوست دی. او کم واقع چې غلط رنګ ورکړی شوی دی, پکار دی چې تاسو مطلب چې دا خبره مخې ته بوځئ چې هغه دا خبره داسې